बच में के यह हल्कू सूक्ष्मता बच में के बच में के मुसलमानों ने तकलीफ पर कही दाव सुगोरा दे के आवाज रिकॉर्ड कर दी अरे यस भैया खबर वाली मसरूफ पर आजी डेरा सारा तक देता हूँ डेरा सारे माँ इंस्पेक्टर साहब जमा मासूम जी तो खतरा रहता है कम देखिए इस्तीफा के मैंने कैसे चल रहे वो बैल काटा हाँ इंस्पेक्टर साहब ये रहे अंदर से रखा तुम कहना तहेज गम मकावा दाते कि सुना मंगला डेर जात राजी अब इंशाल्लाह तो पूरा पूरा कोशिश कुम चिस्ता जवेदा गजालिम अपवाकार न बचकम अवता तेरो रमट पावाला कम इंस्पेक्टर साहब बस टीम ने जाय को जमाज भी उन पदी कमर की ददी देना पर चरता नहीं तली नो बस बिया राजा के जरूर जो टीम जान लेना राजा जी राजा मजबूरी
زما ماشوم دی مخوا کړی دی وساری می دا خوستاسو د نصیب پسې دی او تاسو تاسو زمونږ د کور نمک څنګه هیر کو امخان جی ما ستاسو د کور نمک نه دی هیر کړی خو هم تازه ښه پته لګي چې زما زوی کور کې ناجوړه پروت دی او ویم زه 500 روپیو پسې درغلم تا ماته انکار وکړو ویم چې خبره در نمک شوه نو ما هم د ستاسو د کور ډېر خدمتونه کړي دي ویم زما زوی چې بیمار شو نو تا له زه درغلم یم 500 روپیې به قرض راکړې نو یم تا بړه نمک واړو نو ځکه مې ستا د زوی غوا کړو او چې کمزوره شم نو ساته وایي چې مه راځه کاله زه به نور سم ونه وایم خو خدای پاکه دا یو لاس هم دی بل لاس ته مه محتاجه کوه مورکې تا خو رافل نه بړه سوخ کو ما هم لږ پېږې که نه انسپکټر صاحب که اورېدل غواړې نو بیا واوره بیبی ریانه بچی ام سے گزارا دوس وکنا بی بی گزارا وینه دشوی دا وره بچی بیگا چ میرل کما دا وی روڑدا اغه سره بی ہی گزارا نه دشوی نہ اغه سره مت نورم جاتا شوی دا تاس وے بچی ام دا سے کار دے کنا بچی دلته هم پڑھی رو ڈاکٹرانو گرزول کنا مو دی پیر کی پی ہور تا بوزم غٹ ہسپتال تا ہا بی بی ستنا بلا لوی نہ نہ بچی پستنو بانے حسن سوری کڑے ستلی من دل نہ واما بس ستلی نہ واما نہ نہ ستلی نہ واما بس صرف دارو بڑا لگ در کی د طاقت نو بس آغا بہرے ہا بچی بیا بچی تر کٹ نہ مو پاس کنا زری برہانا نو کڑا ورزما کچرت لگی پیسے قرض راکڑے نو بیا ڈائریکٹ پی ہور تا بوزم سیدا بچی سم رہا خپانه شتا سو مډیر ضروری کارو ولې خیر شاه مشر خیر خودی کنه خیر چرتر خان جی زما غز وی ډیر سخت بیمار دی او د کلی په ډاکټرانو مډیرو ګرځاو خو نه خکیږي یو ډاکټر راته وی غټ هسپتال ته مې بوزي تو ما سره پیسې نشته ما کو 500 روپے د قرض راکړې ګور مشر ما سره پیسې وی خو زما پیسې لګیږي دي نو اوس خورا سره پیسې به هیڅ نشته خیر خان جی لګي بدرا کړو زما په تنها کې بیا خیر د کټ کا زاسم دل ته کار کوم کنه ګور مشر ما هو ته یو پیروي کنا چې خپه نشي ما سره به هیڅ درک نه لګي دی وخت کې خیر خان جی کنا ګور مشر ما م ګناګار او کنا ما ته وې هو تاسو په یو خبره ډو پیګې نه پیسو ته مې ډیر ضرورت ته کنه خص بی بی جی له ورسمه نه نه بی بی جی له ورنشه ګور بی بی جی طبيعت به هیڅ خراب دی او بل دا خبره کزه تاله پیسې درم کم کنا نو ته اوس کمزوري نو سبا مې مال سوق را کوي بی بی جی سره ما بیگا خبره کړې وا چې ته اوس کمزوري نو را کار نه مرزا مونږ ته تکړه نوکرې ضرورت دی چې زمونږ د ټول کور کار خو صفای سره کوي ځکه نن سبا د بی بی جی طبيعت ډیر زیات خرابې خیر دې کنه زه خودل ته ډیر وخت نه کار نه راځم ما ته وی کنه زه زما ماشوم را ولم سکول نه په ما نه وخت شو داس جوندې یو خدای پاک یو خو مې زوی نه جوړ دی او بل خو خان نه راغله ما پیسې برا کی نو هغه خو زه نو کړې نه مو وستم یو خدای پاک زه سو کوم ما سره خو جیب کې څه پیسو د رقم نه لګي یا الله تر باندې مې ربان شي زه زما کور ته چریان بچي به مې څنګه بیبی خو سب بول را رغلا یو سب تگیشی بی با اوبر آلا سوکرا والی سوکم نیشتا زور زور چی پاک پلا زان را والا یا بچی یا بچی دا بولی بیبی
سم تګ شوې ما وبس کما زړه په خپل رانم کولې یا بچي اور زه بچي ورګه سره لوبره وخه نکلی ام یو بچی تا خپنشی ام دو بتا سم ڈاکٹر تا او خیم بیبی نمونی چاڑی یو بچی پر ایک فل قسمت باندی خپیم چی سوکرا لپیسی ام نرکیو او پا خپل ام دا سخان دی چی روپی دا رکرا سر نلگی بیبی بس مت جاڑا زمین اللہ پاکستا یہ بچے والے بنے جاڑا با میں ٹول عمر میں نے کھانا نو لخص میں تو نکڑے دی او چنے لارم پیسے میں تے غوستے نو رات ہوئی ستا سوک دی جمال بیرا کے خو ہم نن باور سردا سے چل کو ما چھ ٹول عمر بے یاد ساتھی چھ نیکتا دزوی دا دل پتہ ہو لگی میں جزمہ تیاری ورتا کو ما انسپکٹر صاحب دا زما قصوا ما وچ خان جی تد اولاد د تل پته ولگی او هو مور کتا خو ما لز لخ پکا زما خو نور سو وس نکیگی او دا پیند د روپیا را سره دی دا والا خپل زله و پیدا ویو کی الله د خوشاله انسپکټر بشری ک کی دی شي ما معاف کا ما تو واقع جن پته ولگی دا چې د اولاد در سوم روی ما معاف کا ما معاف کړه خان جی خو زما اوس وخت پیسو ته ډیر سه ضرورت دا ذکر د کنه مشری دنه نه فصل به ته مونږ سره د نوکرانو شان وخت نه تیرې ته به زما د مور په شانې او مونږ سره به اوسېږي او ستا دوی زما زوی دي او د ستا د زوی په علاج څومره خاطر راځي زه به کوم ان شاء الله زه به خپل پیښور ته بوزم زما یو مرګری دی ډاکټر دی هغه نه به زه په خپل بوزم الله دې خوشاله که هان جی هم الله دې له ډیر وسدر کې چې ډیرو غریبانو سره امداد کې ان شاء الله عمدہ سے بچے گی راضی چیزو راضی او زمان ناراضی ولی ہوتا دی دا میں نشی دا وی ورکڑے ما وچ جاڑی نا خیر دے زا مالی را خانی نا خیر دے خیر دے ایکسپیکٹر سے با میں سون خانان حل کم چی دی کنا چی دی غریبانان سا خپل وس امداد کی نو چیرے بم غلط قدم نو چتی بلکل دیر افا خبر دا ایکسپیکٹر سے با زبا ستا سوار شے او زبا زما کنا د دوی غ ماشوم زوی به بوزم اسپاټال ته پیښور ته او الله تاسو خوشاله کی ډیر مې الله ماشا السلام علیکم ده ده خوري لیو تاسو بریالي سړی پکار دے